بسم اللہ الرحمن الرحیم ز مقرب خان غلام خیل د کوٹے نا تاسو مخاطب یم سبا کخیری په سوابی کې 2 بجې د یوت کنونشن دی او پاری کې با میوزیکل پروگرام وي او میوزیکل انٹرٹینمنٹ دا هر څه پروگرام ورتي او ټول فنکاران به پکې او ډېر خوندور پروګرام دی. نو زما د سوابی ضلع بلکې د تحصیل صوبۍ او د سوابی ضلع ټولو ورکرانو ته خاص کر یوت ته دا ریکویسټ دی چې په دې پروګرام کې ډېر په ګڼ تعداد سره شرکت وکړي او دا به ډېر یو خوندور او ښکلی پروګرام وي. ستاسو شرکت ډېر ضروري دی او چې ډېر په ګڼ تعداد په دې کې شرکت وکړي. والسلام.